اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن مونږ سره د سهیلي پښتونخوا بلکې زه به دا ووایم چې د پښتو ژبې او ادب محمود ایاز صاحب چې د دې ټوله فیملی ټوله کورنۍ یوه علمي کورنۍ ده. الله تعالی په دوی باندې دومره لوی فضل و کرم کړی دی، نو دا شخصیت نن مونږ سره میلمه دی. دنه به مونږ د ادبي، علمي، فرهنګي کار او زیار په هکله به خبرې کوو. اول به زه د ده لږه پیژنګلو کوم چې محمود ایاز صاحب چې تعلق یې د کورمې او ورګزو سره دی، نو دی والد صاحب دلته نه هجرت وکړو، لورالای ته لاړ. لورالای کې دی هلته پیدا شو، هلته لوی شو، هلته یې تعلیمونه وکړو او دا بیا یو لوی خاندان دی. پروفیسر ابنواز مایل صاحب، سید گوهر صاحب، محمود ایاز صاحب او شکر الحمدلله چې دا سلسله لا ختمه نه ده، لا شروع ده. دانیال تریر مرحوم چې ډېر په ځوانۍ کې موږ نه جدا شو، یو ډېر لوی د کمال شاعر ادیب په لږه موده کې چې هغه کوم پیژنګلو په ادبي دنیا کې او که خصوصا په اردو دنیا کې چې هغه به هند ته، بھارت ته به هم مشاعرو ته تلو، په پاکستان کې به هر ځای ته تلو. یعنی دا داسې یو کورنۍ ده چې د الله تعالی ډېر زیات فضل او کرم ورباندې کړی. نو نن موږ خپله دا خوش قسمتي ګڼو چې پروفیسر محمود ایاز صاحب دلته راغلی دی، موږ سره میلمه دی. د سره به موږ د علمي، ادبي، فرهنګي کار او زیار په هکله به خبرې کوو. محمود ایاز صاحب منګل کتاب کور ته په خیر راغلی. ډېره مننه سرمنګل صاحب، الله دې تاسو خوشحال لري. او دا خو خالي د منګل کتاب کور نه دی، دا د لرې برې پښتونخوا د ټولو شاعرانو ادیبانو دپاره د ناستې او د ادبي مجلس یو ځای دی که نه. نو دغته خو موږ دا خو زما اول ځل نه دی، زه په بیا دلته راغلی یم او دغه کتاب کور که زموږ دپاره مطلب یو اهمیت لري یا یو ارزښت لري، نو هغه د اسیر منګل صاحب له وجې لري. اسیر منګل صاحب ته موږ مخکې هم راتلو او په وار وار راغلي یو او اوس بیا راغلی یم. بس دا ستا زیارت زه وکړم، بس ما ته شفي وسي، ته او سلیم بنګش که نه، او دوی دواړه چې زه یو ځای ووینم که نه، بیا زه ډېر خوشحاله کېږم. نو بهرحال الله دې تاسو خوشحال لري او دا هم ډېره ښه سلسله شروع کړې ده او الله دې وکړي چې دا په صحیح معنا تاسو له دې لارې هم د پښتو ژبې او ادب خدمتونه وکړئ او دا کار همدغسې و دې کار ته دوام ورکړئ. پروفیسر محمود ایاز صاحب ډېره مننه. زه به تاسو نه لومبی تپوس دا وکړم چې تاسو خو لږ هغه ستاسو هغه کورنۍ چې د هغه بېل یو ادبي علمي پس منظر لري، ستاسو خپله یو ډېر زیات کنټریبیوشن دی په لټریچر کې، په ادب کې ډېر خدمات هم دي. نو موږ ته که داسې په لنډه توګه ته خپل د کار او زیار په هکله ځان معرفي کړي چې تر اوسه پورې ستاسو څومره کتابونه چاپ دي او په کومو موضوعاتو دي. د شاعر په حیث خو ته منلی شوی شاعر یې، په یعنې د پښتو په جدیدو شاعرانو په ډومبي صف کې ولاړې، په هغې کې دویمه خبره نشي کېدی. خو چې تاسو د شعر نه علاوه د ترجمو زیار ویستی دی، نورې مقالې مو لیکلي، تنقیدي او تحقیقي، او په خصوصي توګه د خال رساله چې تاسو څنګه شروع کړې وه د عربي دنیا د ملګرو په وساطت سره، او یا بیا هغې کې چې دا اوس تاسو کوم د شیدا کاظم خان شیدا په هکله کوم ګټور نمبر وړاندې کړی دی، نو دا ډېر د ګټې دی. دې باره کې تاسو موږ ته زموږ اورېدونکیو ته لږ که څه ووایئ، نو دا به ډېر د ګټې باعث وي. سرمنګل صاحب، دا خو ستاسو حسن نظر دی او دا ستاسو خپل ظرف دی چې تاسو مطلب ما او زموږ کورنۍ په دومره ښو تورو کې یادوئ. مطلب
دا ته په خپله مطلب د لوی زړه خاوند یې. خبره دا ده چې پروفیسر ربنواز مایل سید ګوهر ته یادونه هم وکړه. نو دا زما مشران وروڼه دي او زموږ په کور کې به چې زه مطلب داسې 10th ما پاس کو، فرسټ ایئر سیکنډ ایئر کې وم، نو دا زموږ کور ته به عموما د ادیبان، شاعران، د لوستلي خلک که نه دا به راتلو، د افغانستان نه هم راتلو. یعنې ډېر پخوا د حبیب الله رفیع صاحب، هیوادمل زلمی صاحب او داسې نور شخصیات، ایوب صابر صاحب که نه، منتظر بیټنی او داسې مطلب همیش خلیل صاحب، سلیم راز صاحب که نه، او داسې بیا موږ د په دا لورلایي کې وو که نه، یو سلسله وه. مطلب ما چې به هر کله د خپل مشران کتل، یا ګوهر یا مایل صاحب، نو د دوی سره به یا کتاب و یا به اخبار ورسره و، او هغه به عموما د پښتو و که نه. او چونکې مایل صاحب و سید ګوهر صاحب په اردو کې هم مطلب په شعر و ادب کې مطلب باقاعده برخه درلوده او دوی باقاعده لیکل کول. خو لیکن زیات خلک چې زموږ کور ته راتلو هغه به د پښتو ادیبان او دانشورانو. نو زموږ په کور کې به د ادبي بنډارونه کېدو، دا علمي سلسله وه د ژبې او د ادب که نه. نو ما به هر وخت دا خبرې اورېدې، نو زه هم و دې کار ته متوجه شوم. توجه مې دې خوا ته راواوښته، نو ما پښتو غزل ولیکله که نه. پښتو ما خپله زده کړې ده، هېڅ چا هم ماته نه ده راښیلې. دا پښتو ژبه د دې د الفبا که نه، دا په خپله بس ما به غور و خوض ورباندې کاوه، بس زه پوهېدم چې دا ټکي دی. دا پښتو ما خپله زده کړه. نو بیا چې ما غزل ولیکله، اوله غزل، دا اولې غزل یو مطلب یاده ده که نه، وایي سترګې قاتلې دي و دې به نه شي، بلې سکروټې دي سړې به نه شي. دا زما اولنی شعر دی که نه. نو بهرحال دا سلسلې سره زه انګیج شوم. بل واره ماته یو څو ورځې وروسته ماته سید ګوهر ووایي الله دې جنتونه نصیب کړي ده. نو ماته یې وایي زموږ په کور کې خو پروفیسر ربنواز مایل دی او زموږ په کور کې خو سید ګوهر دی، ته به څه کوې؟ ته خو دې خوا ته رالې، دا خو ډېر ګران کار دی، دا خو ډېر مشکل کار دی، دا خو هلې ځلې غواړي، دا مطالعه غواړي، دا به د کتابونو سره ته دوستي جوړوې که نه، کتابونه به وایې، د دنیا د مختلفو ژبو د ادبیاتو کتابونه به وایې، بیا به ته په دې میدان کې مطلب یو نوم، یو مقام یا تشخص پیدا کوې که نه. او ده بیا دا خبره هم مطلب باقاعده په ډېر ټینګار راته وکړه چې پروفیسر ربنواز مایل په پښتو ادب کې ځان له خپله یوه لاره ټاکلې ده، او ما ځان له خپله یوه لاره چې ده که نه ځان ته هواره کړې ده. زه ځان له خپل کار کوم، هغه ځان له خپل کار کوي. نو ته به څه کوې؟ ما انشاءالله زه به کوشش کوم، زه به هم ځان له یوه درېیمه لاره زه به یې جوړه کړم انشاءالله، که خدای کول کوشش به کوم. خو بس د هغه وخت نه بعد بیا دا سلسله زما شروع شوه. نو دا کتابونه به هم درته یاد کړم. 3 شعري مجموعې مې چاپ دي. اوله مجموعه مې تڼاکې د خیال، دویمه مجموعه بیا زه هم په سایه بدل شوم، او درېیمه مجموعه اوس دا یو کال مخکې چاپ شوه، د انالحق نارې وهمه. او اوس څلورمه مجموعه مې کمپوز ده، دا هم د شهباز خپروندویه ټولنه ده په جلال آباد کې، هغوی یې راته چاپوي هوا لاسونه راکړه په دې تر دې عنوان لاندې ده. او د دې نه علاوه مطلب ما د ترجمې ما کړي دي د نیتشه آثار او احوال یو کتاب دی، دا ما پښتو ته راژباړلی دی، او د عربي جدید شاعران د هغو نظمونه ما پښتو ته رااړولي دي. دا بل کتاب دی، دا غالبا امجد اسلام امجد که نه د عکس په نامه دا کتاب چاپ کړی و. نو بیا ما د هغه کتاب نه که نه دا د عربي ترجمه ما وکړه، او ځینې مطلب عالمانو له هغو سره ما په دې باندې خبرې اترې م وکړې، که چیرې زه غلطي کوم نو تاسو زما مرسته وکړئ که نه.
بیا د دې نه علاوه زما یو رپورتاژ چاپ شوی دی موږ په 1995 یا 96 کې په ادبي دوره رالو د دیدن ته دې ناوخته راغلو دا زموږ د ادبي دورې مطلب یو حال دی که نه دا ما لیکلی دی دا چاپ شوی دی او یو بل کتاب دی دا عکس چې دی دا غزنوي خپروندویو ټولنې راته چاپ کو او دا تړاک کې د خیال دویم ځل د غورځنګ ادبي پښتو ادبي غورځنګ دا د صادق ژړک ټولنه ده دا دویم ځل راته چاپ که او یو کتاب بل دی د ماجګر چارسو دا ما د دنیا د نړیوال شاعران چې دي د هغو نظمونه ما پښتو ته راژباړلي دي دا دغه د کندهار بینوا فرهنګي ټولنې دا کتاب راته چاپ کړی دی او دا د انالحق ناري وهمه دا دغه کلاسیک خپروندویه ټولنه د نعمت الله صدیقي که نه دا هغه راته چاپ کړی دی بیا د هغه نه علاوه ما یو څه وخت بعد په 1991 کې اسکام ادبي اکیډمۍ خلاصه که بیا د دغې اکیډمۍ نه د لاندې یا د دې اکیډمۍ په سرپرستي کې یا زما په سرپرستي کې غالبا 50 تقریب کتابونه اردو او پښتو شاعري نثر تنقید که نه داسې کتابونه ما چاپ کړل او دا د زموږ د دا کوټې لیکوال هغه ډېر حیران و چې بایي دا خو تا عجبه کار سلسله شروع که د پښتو اکیډمۍ نه خو ته ډېر معیاري کتابونه چاپوې که نه یو قسم امیج جوړ شو د خلکو خیر هغه وخت اکیډمۍ ملامت هم نه وه پیسې نه وې ورسره د کتابونو د چاپ لارې نه وې ورته هواري خو بهرحال دا کتابونه ما چاپ کړو بیا مې یوه مجله شروع کړه د اسکام په نامه 2 مجلې مې هغه چاپ کړې دفتر مې جوړ کړو دا دفتر کرایه ماله جیبه ورکوله د شاعرانو ادیبانو ته مې چای مای ورکولې ادبي نشستونه پکې کېدل او بیا د دې اسکام رسالې نه پس بیا څه وخت بعد څه نورې پیسې را سره جمع شوې که نه بیا مې لیک مجله شروع کړه میاشتنۍ هغه مې 4 ګڼې چاپ کړې نو دا سلسله روانه وه بیا د عرب ملګرو که نه بالخصوص سلطان باشخیل صاحب او دا نور قاسم صاحب او دا شیرولی اورکزی او د دوی ځینې نور ملګري که نه دوی به مطلب زه فینانس کولم او موږ په ګډه یو فیصله وکړه چې یو ښه مجله به راوباسو نو بیا دوی د خال نوم دوی تجویز کړی دی نو د خال په نامه دا مجله موږ راوایسته دا 15 ګڼې چاپ شوي دي په دې کې 3 ګڼې چې دي هغه 3 میاشتنۍ دي خو دا خال ګڼه چې ده دا 6 میاشتنۍ ګڼه ده او دا خال ګڼه چې ده دا کاظم خان شایدا نمبر دی او دا غالبا 11 پاڼې مجله ده دومره ضخیمه مجله ده او تقریبا د کاظم خان شایدا په حواله چې څومره کار شوی دی ما په دې کې راټول کړی دی او یو 2 یا 4 مقالې اضافه هم پکښې دي چې ما او خلکو ته موضوعات ورکړي دي او په کاظم خان شایدا یې لیکل کړي محمود عیاض صاحب تاسو ډېر په تفصیل سره خپل کار او زیار بیان کو اوس زموږ د اورېدونکي او کتونکي لوستونکي به هغه دې ته دغه وي چېرې پروفیسر محمود عیاض صاحب یو ډېر عالم فاضل شخصیت دی د ژبپوهنه یو علم دی او ژبپوهنې باره کې تاسو زموږ د اورېدونکو ته په مختصره توګه بیان کوي چې ژبه څه ته وایي د دې اهمیت څه دی د دې ارزښت څه دی او بیا پښتو ژبه کمې ډلې سره تعلق لري داسې په مختصره توګه دا خو مطلب تا داسې ریلیټډ غوندې سوال زما نه وکړو ولې چې زه خو د لسانیات د شعبې سړی نه یم یا د دغې څانګې سړی نه یم دا خو مطلب باید چې یو داسې پروفیسر نه تا پوښتنه کړې وای که نه چې هغه لینګویسټیک سره مطلب اړیکې یې درلودې خو بهرحال په لنډو ګڼدو ټکو کې به زه دومره ووایم چې ژبه چې ده دا د اظهار یوه وسیله ده او په دنیا کې هغه ټولې ژبې مخ په وړاندې تللي دي
مطلب د په کومو خلکو چې په خپله مورنۍ ژبه کې مطلب درس ویلی دی یا تعلیم یې حاصل کړی دی. مثلا انګریزان مخته لاړو، د هغو ماشومانو په پرایمري ایجوکیشن هم په خپله ژبه کې کړی دی، میډل او میټریک او نور هایر ایجوکیشن چې دی یا تر یونیورسټۍ پورې هغوی په خپله ژبه کې تعلیمونه حاصل کړي دي. خو زموږ سره مسله دا ده چې موږ دا ژبه خو لرو، دا یو لرغونی تاریخ هم لري او دا یو ډېره قدیمه او لرغونې ژبه هم ده که نه. او تر دا انده پورې لا مطلب ځینې محققینو دعوې کړي دي چې دا د رګوید سرودونه چې دي د دغه ځینې الفاظ چې دي دا بالکل مطلب زموږ د پښتو د تورو سره مطلب نږدې دي یا تقریبا هغه ته نږدې توري دي. او ځینې خلک ګر سره دا وایي چې هغه سرودونه بالکل په داسې بهرونو کې دي لکه دا زموږ کاکړي غاړي. خو زه دا وایم چې ژبه چې ده که نه، دا وایي بله ژبه زده کول که لوی کمال دی، خپله ژبه هېرول بې کمالي ده. محمود حیات صاحب ډېر ښه. او اوس تاسو د موجوده چې د تنقید او تحقیق کم کار روان دی که نه، په زمونږ که دا نوي کل ته تاسو په دې هکله څه خبره وکړه چې ساختیات څه ته وایي، پسې ساختیات څه ته وایي، په دې داسې مختصر خبره وکړئ. اصل خبره دا ده سرمنګل صاحب، ګوره زموږ خو 99.99% خلک چې دي که نه د لیکوالو طبقه یادوم، یعنی هغه داسې دي چې هغه مطلب په خپله د ډیرو تنقیدي سکولونو سره لا پورې ګر سره آشنا نه دي. ساختیات پسې ساختیات خو ډیره لیرې خبره ده. ډیرو مطلب ملګرو خالي دغه اصطلاحات زده کړي دي او دغه اصطلاحات په خپلو لیکنو کې استعمالوي. یا مثلا ما بعد الطبیعات یوه اصطلاح ده، دا اصطلاح ډیر لیکوال کاروي او زما دا یقین دی چې په دغه کې بیخي ډیر لیکوال داسې دي چې هغه په دې اصطلاح نه دي خبره دا ده چې زموږ په پښتو کې د مطالعې روایت نشته. ګوره د تنقید په اړه هم موږ ډیر شاته یو، ټیک سو. یعنی وجه یې چې ده، وجه یې دا ده چې مطلب په انګریزي ادب کې یا فرانسوي ادب کې یا په ریشین لټریچر کې یا په انګریزي ادبیاتو کې ډیر مکتبونه جوړ شوي دي د تنقید غه، او هر مکتب چې مطلب بیا دویم جوړ شوی دی. دویم مکتب څه کار کړی دی؟ د اول مکتب په مرګ باندې بیا دویم مکتب چې دی هغه جوړ شوی دی. هغو باقاعده په تسلسل سره په ترتیب سره مطلب یو وارې د کلاسیکي سکول آف تاټ و، بیا د دغه په رد عمل کې یو بل سکول یا یو بله نظریه راله که نه، هغوی مطلب عقل ته پریفرنس ورکولو، د کلاسیکي مکتب فکر بیا د مطلب او د خارج ته پریفرنس ورکولو و عقل ته پریفرنس ورکولو. خو لیکن بیا چې رومانویت رالو، هغوی د هغو دغه نظریه چې ده دا یې رد که. هغو وی چې دا ادب چې دی، دا تخلیق چې دی، دا شاعري چې ده، دا باید چې له داخله سره کار ولري، دا باید چې له وجدانه سره کار ولري که نه، دا موضوعي شی دی که نه. اوس مسله دا ده، دا بحث خو اوږد دی، خو زه صرف دومره وایم چې مونږ فارسي ادبیات، اردو ادب، عربي ادب دا ټول مغرب زده دي. یعنی په مغرب کې چې کم تنقیدي سکولونه شروع شوي دي، بس هغه تنقیدي سکولونه ګوري او د هغو په تناظر کې چې مطلب دا کلاسیکي سکول دی او رومانوي سکول دی، حقیقت پسندي ده، دا پلانی دی یا پلانی دی، په دې باندې ګزاره کوي. خو زه یم دا ولې موږ داسې یو؟ آیا په دا لره بره پښتونخوا کې یو ادیب او یو دانشور داسې نشته چې هغو پښتنو ته یو مکتب جوړ کړی وای؟ آیا په دې باندې دوی یو نشست نشي کولی چې موږ کښینو چې زموږ د یو داسې تنقیدي مکتب موږ جوړ کړو چې هغه زموږ له کلچر سره، زموږ له ژبې سره، زموږ له مذهب سره، زموږ له روایاتو سره یا زموږ له دې ماحول او فضا سره مطلب څه اړیکې ولري، او یو دارنګه سکول موږ جوړ کړو. او بیا
چې د هغه تنقید په تناظر کې موږ د خپلو لیکنو تجزیه کوو نو هغه به موږ ته یو ګټه هم راورسوي. انګریزي مکتبونه چې جوړ سوي دي خو د هغه ځای د کلچر، د هغه ځای د سیاست، د هغه ځای د مطلب حکومت او د هغه ځای د مذهب، د کلیسا که نه د چرچ، دا ټول شیان یې په ذهن کې ساتلي دي. بیا دا مکتبونه جوړ سوي دي، دغه یې نه دي جوړ سوي، خو لیکن موږ یې په پټو سترګو قبلوو او ولې یې قبلوو په دا یې څوک نه دی خبر. داسې چل دی پروفیسر صاحب چې هغه ډېرې ترقي یافته ژبې دي که نه، نو زمونږ په ژبه کې خو دومره کار نه دی چې خدای دې وکړي چې زمونږ ژبې کې هم ښه عالمان او ښه محققین او ښه نقاد پیدا شي او دا خپله ژبه مخ په وړاندې بوځي. خو اوس انشاءالله د هغه د مایوسۍ څه دغه نشته په دې چې نوی کول ډېر زیات متوجه شوی دی خپل پښتو ته، خپلې ژبې ادب ته. نو اوس کار لګیا دی، روان دی، ام فل مقالې لیکلی کېږي، پی ایچ ډي کېږي که نه. نو اوس ډېر ښه هغه زما او ستا وخت کې دا څیزونه نه وو، اوس شته. نو چې کله تا ته یو څیز دغه نه فیډبیک میلاویږي، تا ته څوک حوصله افزایي دې کوي، نو ته به هله مخ په وړاندې ځې. چې ستا حوصله افزایي څوک نه کوي، ستا کتاب څوک نه لولي، ستا مضمون څوک نه لولي، نو ته مخکې نشې تللی. بهرحال زه په آخر کې به تاسو نه بس یو دا سوال وکړم چې په دا سوشل میډیا باندې نن سبا تاسو پښتو ادب چې دا خصوصا غزل، د غزل په کم رنګ روان دی، یا زمونږ دغه نوی کول چې ډېر ډېر لوی نومونه یې پیدا کړو او ډېر کتابي چاپ نه وي او بیا هغه خرڅ وي، مارکیټ یې پیدا کړو، نو دې خلکو ته په کم نظر ګوري او دا پښتو ژبې ته یا پښتو غزل ته یا نظم ته دا څومره ګټور دی یا نقصان ده دی، دې باره کې موږ سره خپل خیالات شریک کا. مطلب دا یوه خبره تاسو وکړه چې مثال اوس ځینې ځوانان مطلب د تنقید په څانګه کې هم ښه کار کوي او مطلب په نظم او غزل کې که نه هم ډېره تبدیلي راغلې ده او نوي نوي شیان چې دي منظر عام ته راځي د فیسبوک له لارې که نه د کتاب له لارې که نه. دا خو بالکل زه در سره منم، په دې باندې زه هم ډېر خوشحاله یم چې ځینې زموږ ځوانان او زلمي مطلب دا نوي تنقیدي سکولونه چې دي په دغه تناظر کې دوی لیکنې هم کوي او دا لوی کنټریبیوشن دی. زه داسې اختلاف هم نه ورسره لرم، خو زه دا وایم که نه چې د دې باوجود هم زموږ مطلب یعنی د دا لرې برې پښتونخوا د ادیبانو او نقادانو او د شاعرانو مطلب شمیر لوی شمیر داسې دی چې هغه مطالعه زیاته نه کوي. زه مطلب به دا ټولو پښتنو ته چې هغه له شعر و ادب سره تړلي دي دا خواست کوم چې دوی باید چې د ښو کتابونو که هغه د تنقید دي، که د شاعري دي، که د فکشن دي، که د تحقیق دي، باید چې مطلب دوی دا مطالعه کوي. او کومه خبره چې مطلب تا دا وکړه چې ځینې ځوانان داسې راپورته سوي دي چې د هغوی کتابونه راځي، هغوی مارکیټ پیدا کړی دی، د هغوی کتابونه خرڅېږي، دا خو ډېر ښه زیری دی که نه. دا باید چې موږ هم دا وستایو او په دې باندې موږ خوشحاله سو او موږ هم دا محسوس کړو چې واقعي زموږ پښتو ژبې، زموږ شاعري او زموږ تنقیدي اپروچ هم لږ ډېر پیشرفت چې دی که نه اوس دا زموږ په ژبه کې هم شروع سوی دی. خو د دې ټولو خبرو باوجود ځینې تحفظات زه لرم. مثلا یو ځوان دی هغه شاعري کوي خو لیکن هغه په دې نه دی خبر، ښه شاعر هم دی او هغه په دې نه دی خبر چې زه ولې ښه شاعر یم. هغه ته خپل فکري نظام نه دی معلوم، هغه ته خپل د شاعري استعاراتي ژبه نه ده معلومه، یا هغه ته دا نه ده معلومه چې زه مثال زه او اسیر منګل د یو بل نه بېله شاعري کوو. نو په دې زه خبر یم او زما دا یقین دی چې اسیر منګل هم خبر دی. خو دا ځوانان دا کار کوي هغه په دې نه دی خبر چې زه ولې د پلانکي نه مختلف یم. نو دا شی څه دی؟ دا مطالعه غواړي چې تر څو پورې هغه په اسلوب نه وي پوه سوی چې دا اسلوب وایي و چې شته، نو تر هغو پورې دی په شاعري کې ځان ته یو ځانګړی مقام، یو منفرد مقام دی نسي ترلاسه کولی. ښه شاعر به سي، مشهور شاعر به سي، خو لیکن
صاحب اسلوب شاعر بالکل دی نسی جوړېدی. نو دا زه د دوی د ګټې خبره کوم. زه یم باید چې دوی دې شیانو ته پاملرنه وکړي. په فیسبوک کې ډېر ځوانان شته، باید چې مطلب موږ یې ستاینه وکړو. ډېرې ښې ښې غزلې راځي او کله کله زه داسې هم محسوسوم چې زه ورته حیران شمه چې دا ځوان مطلب زلمی شاعر دی او څومره ښه غزله یې شعر کړې ده که نه. نو باید چې موږ به دوی ته داد ورکړو. دا ښه روایت دی او انشاءالله اوس موږ هم لږ ډېر توقعات پیدا شوي دي چې پښتو به ډېر مخته ځي. بالخصوص دوې خبرې لا کوم، په شاعري او په فکشن کې پښتو ژبه ډېره پرمختللې ده او انشاءالله زما دا یقین دی چې نوره به مخته لاړه شي. پروفیسر محمود حیا صاحب، ستاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو دلته راغلی، موږ سره خپل ګټور معلومات شریک کړلو. خو په آخر کې به زموږ اورېدونکي تا نه یو غزل غواړي په دې چې ته د پښتو جدید غزل یو دروند نوم لرې. دا اسیر منګل صاحب، ستاسو په اجازت ته په خپله ښه شاعر یې، باید ښه غزل درته ووایم. نو دا یو غزل ده چې په واویلاوم لکه نی په زنځیرونو باندې، په واویلاوم لکه نی په زنځیرونو باندې، وهلی چاوم ځای په ځای په زنځیرونو باندې. او شعر دی چې بیا هم نارې وهم، بیا هم نارې د بغاوت وهم، خاموشه نه یم. بیا هم نارې د بغاوت وهم، خاموشه نه یم. وخت یم تړلی لکه سپی په زنځیرونو باندې. او شعر دی چې یا می شیرین وجود دی شین د زمانې له لاسه، یا می شیرین وجود دی شین د زمانې له لاسه، یا به وهلی یم خدای په زنځیرونو باندې. او دا دغه منګل صاحب شعر دی چې غلیم هغه ته وي ولاړ چې وي کمزوری بیخي، غلیم هغه ته وي ولاړ چې وي کمزوری بیخي، دلته تړي خلک میږی په زنځیرونو باندې. غلیم هغه ته وي ولاړ چې وي کمزوری بیخي، دلته تړي خلک میږی په زنځیرونو باندې. او روان بېغمو له ځانه ناخبره غوندي، روان بېغمو له ځانه ناخبره غوندي، پر تړلی چاو لیونی په زنځیرونو باندې. روان بېغمو له ځانه ناخبره غوندي، تړلی چاو لیونی په زنځیرونو باندې. او شعر دی چې په پټه خوله بې حسه خلک ورته ګوري اوس هم، په پټه خوله بې حسه خلک ورته ګوري اوس هم، پر هر زخمي زخمي سړی په زنځیرونو باندې. وایي ظالم په دغه نیت ورباندې ګزارونه کوي، په دغه نیت ورباندې ګزارونه کوي، لاش به واپس سي را ژوندی په زنځیرونو باندې. یعنی ظالمان مړي لا هم نه پرېږدي زنځیرونو باندې وایي که نه. ظالم په دغه نیت ورباندې ګزارونه کوي، لاش به واپس سي را ژوندی په زنځیرونو باندې. په واویلاوم لکه نی په زنځیرونو باندې، وهلی چاوم ځای په ځای په زنځیرونو باندې. نو اسیر منګل صاحب، یو جهان مننه، ډېر تشکر چې تاسو ماته دا ستاسو په دې سلسله کې برخه راکړه او ماته هم دا اعزاز را وبخښلو. دا ډېر خوشایند خبره ده. بس الله دې ستاسو دغه سلسله کامیابه او کامرانه لري. او دې ټولو ملګرو ته سلامونه وایم څوک چې دغه پروګرام اوري. ډېره مننه پروفیسر محمود حیا صاحب. الله دې تا راته ډېر ژوندی لري چې دغسې د پښتو ژبې او ادب خدمت کوې او نوي کول ته نوي نوي خیالونه، نوي نوي فکرونه ورکوې. ډېره مننه.